نن هغه بچی چې کم دی دا غس مدرسو نه راغیسته کیږي وی راځي زما جلسه ده او زما چې کم دی ز په خپل سیټ د پاره کوشش کوم چې تاسو زما سره سومره ډیر وای نو زما ته به سیټ خمیلاو شو ما د بچی کم دی دی سیټ موقع په لاس راشي او بیم زما هغه په غجاس کې وی پلاره لګي و براک از ډیر سخت تګیمه مل بچی در کوم خوش د علاج دته وشي زما د لاس او بده هغه په نصیب کې نه وي تګی زما نه لاړې بس مونږ دی په گاڑی کې وختلو چې مونږه مومند جنسي کې غلنې نو میکله د هغه ته ورسېدو نو د جاز نرینګو شو چې لس منټه سفر چې مونږ وکړو بس د روح ورګ تاسو واپس تانش بس ما بچی سبې ته ملاقات ونش نو بیا زما بچی به تراش دا بس صرف نومې پاتش خپه پدیم دا سرم دل چاته نه پیښې چې په سره به نرسۍ کې زمان ګور کونډه شوه زمونږ زړه ژاړي شروع کوم په نامه حضرت عبد الجلال چې بخونکي او مهربانه دی قدرمندو اختری و مرزی ما راغلی ما د چار صدې نه راغلم او د باجوړ په سیمه باندې ودرېدم ما سره به ملګرو رابطه ساتله وي باجوړ ته په چکر باندې راشه ډېر لومې کېده چې باجوړ ته لاړ شم په باجوړ کې ویډیو زوکم او داغه د تاریخ نه د باجوړ د دغه درنو شملورو پښتنو خلکو تاریخ راواخلم او دغه ټولې نړۍ ته وخېما او خصوصا دغه نوی کول تا خو نن د چار صدې نه باجوړ ته په غم راغلم یو طرف تر سره د اجاز والد محترم کم چې ویل کیږي چې یا لس ورځ یا سور لس ورځې د اجاز د واده شی وي بل طرف تر سره د هغه تر ناستې دغه بمی چودنه کې بلها پښتانه لاړل کوتر شو او توی شو یو څو ورځې غم به بیا وکړو بیا به وژاړو بیا به په نیوز باندې راشي د پښتنو وینه ډیره زیات ارزانه شوله په ایمان دا مرغې ویشتل نه دي لالا سره مې د ریکارډ نه مخکې خبرې کولې دا مرغې ویشتل لا ته ګران دي او د پښتنو وینه ارزانه شوله بدرنګه شوله بې قیمته شوله راغلې ما هغوی سره به خبرې اترې کوو چې دغه واقعیا څنګه شوې وه هغوی کار څه کو لس ورځې دولس ورځې یا څوارلس ورځې د هغوی د واده شوې وې نن چې دا په کوم ځای کې ناست یم په دې ځای کې یو څو ورځې مخکې د اجاز د واده خوشحالۍ د هغه د تره زامنو د ماما زامنو ټول کور والا مانځلې نن د هغه د غم ورځې مانځي لګیا دي د هغوی والد صاحب طرف ته به ورځم د هغوی سره به خبرې اترې کوو ستاسو یو جهان مننه کوم څه خبرې به وکړو پښتون قام بې ځایه لګیا دي تویږي په دغه غم په تاسو باندې دغه غم راغې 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 ته اجاز دي په کور په اجاز باندې را پرېوته دغه بم څه به راته وایې جی سلام علیکم سرجی د خبرو خو زما سره څه داسې الفاظ نشته چې زه یې ووایم ولې چې زما په زړه کې کم درد دی نو دې درد زه داسې کلیم چې د د ژوند نه ویستم لکه زما په زړه کې خو چې کم دی دا یو تمنا وه او دا مې غوښتل چې ربه زما بچی زلمی کې چې زما پې مټ مضبوط شي ملا مې مضبوطه شي زه په خپله باندې د یو مزدور په حیثیت باندې ټول عمر مې تیر که تقریبا د بهان مې نه ما د مزدورۍ آغاز اخیستې د کراچۍ سبزي منډۍ نه تر نن حده پورې زه په منډیانو کې مزدوري کوم بورۍ چلوم دا مې مقصد و چې دا بچی به فرنیچر کاری زده کړي سبا به استادان شي کار بیزده شي زه به ولت دکان وباسم که په قرض وي که د چا نه په سود سلمي خو زه به دې بچي د دکان وکړم زه به دې مزدورۍ نه دمه شم زما دا بچی به فرنیچر کې دو روپۍ ماله کور ته راوړي زما به پې د غریبۍ ژوند تیریږي چونکې زما هغه بچی چې کم دی ماته پاتې نه شو زما هغه ارمانونه د خاورو څخه خاورې شو زما بچی چې کوم فرنیچر زده کړی کار چې کم دی هغه ترې پاتې شو په سره جوړه کې تیناوې پاتې شوله د دې نه غټ عذاب دی الله په موږ نور نه راولي او نه د چاته دا د بچي غم خدای ښیي
خو زه به دا ویم چې کوم خلکو په دغه چاودنه کې لاس اخیستې د چا په خوله شوي د چا په پلان تیارېدو شوي چې په دې خلکو د دې داسې وشي او دوی باندې دغه دماکه او دغه بلاسټنګ وشي، نو زه به د خپل رب نه دا دعا یو دا به مې د زړه پریا دي چې رب ذوالجلاله د هغو بچي همدغه شان غوښې غوښې او پاسمانونې پوټې واولیزې، لکه زموږ د بچو چې پاسمانونې پوټې واولیزول، چا ته سر میلاو شو خپې نشته، چا ته باډي میلاو شو سر یې نشته، د چا چې کوم دی وادي ورې د سرپ سپلۍ میلاو شو نور بدن یې نشته، ټوکړي ټوکړي غوښې موږ راټولې کړي دي په دغه ځای کې، د هغې ټولې دنیا ته پته ولګېدله، د دنیا ګوټ ګوټ ته دا خبره ورسېدله چې د پښتونینه دومره ارزانه شوله چې خپل ماشومان بچي او بیا د مدرسو کې یو سړی بچی داخل کړي چې یاره زه به ده باندې قرآن تعلیم وکړم، طالب العلم جوړ شي او دا قرآن زده کړي او بل یو مسلمان ته ته خیر او ښېګړه ورسي. نن هغه بچی چې کوم دی د هغه مدرسو نه راخیستې کېږي، وایي راځئ زما جلسه ده او زما چې کوم دی زه په خپل سیټ دپاره کوشش کوم چې تاسو زما سره څومره ډېر وئ نو زما ته به سیټ ښه میلاو شي او ما ته به چې کوم دی د دې سیټ موقع په لاس راشي. د هغې د وجې نه چې کوم دی زموږ هغه ماشومان ګلالي لاړه دي او په خاورو کې خاورې کړل، په بمونې واولیزول، زما ګیله دا دوا دی د خپل حکومت نه چې کاش چې تاسو ته زموږ دا غم درد دومره په دې زړه کې لږ ځین در کړی وی که نه ستاسو احساس وي، تا زموږ محافظان وي په دغه ځای کې چې دا جلسه جلوس کېده، په هر ځای کې چې څومره لږه ګڼه جوړه شي د هر یوې پارټۍ د هغې نه اپسې تا وي لیویز دې تا وي پولیس دې تا وي، چونکې دغه پارټۍ له چا هیڅ سیکورټي نه ده ورکړې، نه وله چې کوم د اپسي چا ورکړې چې د دې نه تاو شي او د دې محافظان او د دې حفاظت وکړي. خو دیو له یو هم د حکومت چارواکي په دغه ځای کې د حفاظت دپاره ولاړ وي، نن به دا نه کېدلی که نه، خو مقصد دا ده چې دا په زړه کې به د دې راغلی وه چې یاره دا د پردي بچي دي او راشه خو واولي ته خو پاتې شو زموږ پسه که نه. نو زه دا وایم چې د حکومت نه زما دا ریکوست دا مې ورته اعلان دی چې د الله د رضا دپاره د پټان بچي د نور مه ختموئ، وینو کېمه لله وی ودی چې په هر ځای کې د پښتون بچی تباه کېږي، د پښتونینه تویږي، چرته په بل ځای کې نه په پنجاب کې دا حالات رال، نه په سند کې رال، نه په بلوچستان کې رال، او صرف د پښتون په خاوره باندې چې کوم دی ټول عمر ظلم دی، زیاتی دی، ډرون حملې په موږ کېږي، بلاسټنګ د بمونو په موږ کېږي، په ګاډي کې محفوظ روان ایستو، په لار کې پروت یې راپاسېږي، ښایسته ښایسته ځوانان پکې لاړه شهیدان شو که نه. نو د پښتون څوک هم تپوس نه کوي، خو چېرته دا پښتون د دې پاکستان بچی نه وي، د دې پاکستان د خاورې وجود نه وي، نو بیا د دې پښتون له چې کوم دی اجازت ورکړي چې بل ملته یې ولیږي او دا پاکستان موږ پرېږدو، ځکه چې موږ به د دې خاورې بچي نه یو، خو چېرته د دې خاورې بچي یو نو موږ له دې تحفظ راکړي، موږ له دې چې کوم دی امن موږ غواړو، موږ نه د چا روپۍ ته تمې نه د چا نې ته تمې، موږ چې کومه مزدوري په خپلو لاسو کوو، خپل محنت کوو، خو په هغه باندې موږ دال راوړو، خو په هغه آلو ټماټر راوړو، خو په هغه چانه چوله راوړو، زموږ په الحمدلله د غریبۍ ژوند ډېر ښکلی تېرېږي او ډېر په مینه محبت ژوند هم تېر کړی، او دا بچي ما ډېر په مینه رالوی کړي، ډېر په خپلو سختو مزدورو کې ټوله شپه د منډۍ کو تاسو ته پوسو کوي، نو په سبزي منډۍ کې چې کوم دی د ماښام نه کار سټارټ شي، ګاډي خالي کول د ساره پورې موږ لګي اوسار، چې کله پاته بجې شي بولی شروع شي، بیا په بولۍ کې اختې وو، دا هغه ځای نه دیس ته وړه، د دیز نه هغلته وړه، دا بورې هلته ویسه، دا بورې دې ګاډي ته واچوه، زما ټول عمر په دغه کې تېر شي. دا راته ووایه جي چې کله دغه بلاسټ وشو او اجاز پکې شهید کړی شو، نو تاسو ته څنګه پته ولګېده چې اجاز په دغه کې دی که نه؟ اوس دغه راته لشان چې شریک کېږي بیجان، دا داسې وشوله چې کله موږ په کور کې وو، زما والد صاحب وو، زما د اجاز احمد سخر چې کوم وغه راغې د هغو خواښې وه، د هغو کور والا ورسره په دغه ورځې راغله، موږ د هغو سره ګپې شپې لګولې، زما بل بچی دی چونکې عباد احمد نومې دی، هغه پس ده پسې لاړې دوکان ته، ورته ویل چې بای جانه ته په وخت کور ته راشه، ستا د سخر ټوله پیمدي راغلې ده، کور والا دې مر سره ده، او هغو چې ځان سره کوم غونځاخي یا شاول لیکو هغې کې چرګانی، نو هغې را وړي دي، تا خپل مرګرو له چې کومې برخې وړي راشه چې په وخت باندې خپلې برخې ویسي. ده ورته په جواب کې ویلي چې بای جانه ته کور ته ځه، او زه دوکان کې له کار دی دا کوم، زره پسې درځم، خو په کور کې دا جواب وه چې زما حصه برخه چې کوم دی زما د مرګرو هغه یو سیټ تکې دی، موږ به ماښام درځو خپلې دیرې ته، به زه دوستان نه ولم، کوم چې زما په خوشحالۍ راغلي وو هغه ټول دوستان به زه راولم، په هغو به دا خوراک پرشا کوم. لیکن دلته چې موږ دې بس کې اخته وو چې ناڅاپه د دماکي آواز راغی، ما د پلار او د اجاز خر ته ویل چې الله دې خیر کړي، دماکه وشه بیا څوک تباه شو،
و دی وخت زما یو خوري روان دی په چون کی هغه خوري د ترزوی من پکې به او پات شو د یو گاوند نمنګ دری یو رشتہ داران یو مخبل بچي یو می د خور بچي شو یو می چکم دی بل د ترن وسی کی نه د دری ونه د یو کور غم دی په دی یو محله کې مونږ ته دری هغه ځوانان شهید شو چې هغه ته چا دا سوچم نو چې کنه دی وبدسي بے زمری کنه نو زه چې کله ته خوره میراغه ماتی وی چې یاره دماکه وشو ستاسو واړم تیلې زمنګ ماورت وی چې ما بچي خو یو دادې او یو په دکان کې دې زمنګ څنګه لري تیلې خو زې لار شي دا ټول زمنګ د کلی خلک د څوک به زخمی شي ینه به غواړي ست به ضرورت چې ورور وسو چې ما خپل بچی نمبر باندې ډیر ټرای وک لاغنه میلاوي چې ما دې بل رور ترنګ په دام پسې لاړ د ما ولسه دې پیدا دی زه ګر زم خلک د دنیا قیمه قیمه پراتري څوک پیژندې شي څوک نشي خو زما اجازه پکې نشته تاسو زر راشي چې زه ورسې د ما په سپیټال کې یو خوامنډه والی بل خوامنډه والی بیره ته چویل چې په دې ای وارد کې وګوري پاغه کې مې ټولر سو کته پیدا نشه بی وارد ته لاړم پاغه کې پیدا نشه دا غینه پس را ته چې ویجی ایمرجنسی ته لاړ شه چې ایمرجنسی تر روان شو مې پرشر ټیټر نه یو ماشوم روو ته چې ستا بشه دلته دی روډ دی ورته ولاړ لې زما چې کم روډ زما خواته ناس تیر پن الله دا په پولیسو کې نو کړ دی په وردی کې ولراغلې ود ته چې کم دی په یو لاس کې د یینې ډرا پر سر دی په یو کې د بو د دوانو باندې زور کې لګې دی زما بچی په یینو کې سر پر کوته ز ورننه وتم ما خپل بچی له تسلیم ورتل ما چې اجازه بچی ته غره زما ډیر او سالی بچی ډیر تکړه نر سړی او غره سال بنه بیلې ته ټیکی د خیره سب تا کی سن نشته لګ زخم دی لاس ته مات دی خو کې دی لګ چکم دی چری مری تیلی الله به دی جوړ کی د ماته ویل خخن لا لازه ټیکیم چې بیا یو 15 منټه وتل د ماته ویل چې مال یو دوه ګټو برا ډیر سخت کې شو مال بچی علاج د تشټاټ دی چې دا علاج دی وشه بتاله وب درکم اغه علاج داغه ونه شو اغه به په نصیب کې نه وي چې زما د لاس اسکلې وي زما ته کې لاړ به مې چې کم دي داغه زیاتره وشته دا شلې ونه شو خلکو وستا مریض روغ دی دا په تا دی ورسو پښاور ته دل تر دی علاج نه کې دل تر ډاکټران سره پټي تاو کې بس نور اغه ته علاج نشي کولای مخه نشته چاسه چې ماري وشته مونږه هلیکاپټر ته چې کله ورسو هلیکاپټر راتنو دا هلیکاپټر نه لس منټه مخکې مونږه تاغه ته ډراب بلم چړاو کینه ته ډیر زیات روانه هلیکاپټر راغی هلیکاپټر هم چې کم دی 10-15 منټ واغیس مونږ ټول به دا چغی سوری والی چې د هلیکاپټر وس روان کې پاس وي چې صاحب مونږ تاډر نه شو دا پور مونږ نه پاتېږو صاحب وروکه دا کسان پوره شي کسان جاز پوره شوي د هغې باوجود هم چې کم دی 10-15 منټ جاز ولاړ دی بیا چې کله زه جاز کې مې خپل بچی کې خو ساغه سره خبرې کوم بچی ته روغې په دې جاز کې چې کم دی ستا سره یو کلاس پور دی هغه زما خوری دی ستا ترورځی دی ابوزر درسه ولاړ دی او تب غمک او ستا به علاج کیږي او دا ډراپ ول دی نیمه ورکه دام دته چړاوي یو بس دارې په خبر ته په لس منټه کې ورسې مونږ د پسې په موټر کې درځو تاسو دسی ما خو ډېر زاري مینه ته غوته کوم چې مال دی بچی سپری دی دی سیټ ته بزکې نه مدي بچی خواته خو غوې چې نه دی کې تاسو نه زیګي دی کې بچی کم دی مونږ دا پرارېنلو تاسو ځان خپل گاډي وکي بس د زما صدقه خبره ترې وکړلې به چې را کوزیدم په ډړه ووختو دای مقصد چې زه د خلینې لاړې گزار کم خو دده په خوله کې لاړې نه وي خولې وچه وه ټوک ټوک تیزان جوړ کړه خو نه وه مال بچی سمله بې ته سملس په یو سړ واوښته مال بېته سیده سمله ویل پلار ملا مې دړکی بیرته ویل له خپې مې ډېر زیات دړکی مال بچی نور د کم ځینې خوږ دي خېټې دی لاسونه نه ده په خېټه کې چرین نه وتې وي د ده په دې سینه چرن نه وتې وه د ده په دې ځای وه دا ځای و نو ډېر په بد حالات کې چې دا مو ولید بس انسان ډېر کلک هم دی او ډېر نازک هم دی په دغه وخت کې زما زړه ډېر زیات جړل حوصله به مې په دې ځان لور کوله چې د دې نورو خلکو غوښو ته مې کتل نو زما بل چې شکر دی زما بچی لا روغ دی دا ته به علاج وشي دا به ټیک شي او بیا هم زما هغه په هغه جاز کې وي پلاره لګي اوبه راکړه زه ډېر سخت تګیمه مال بچی در کوم خو دا علاج د ته وشي زما د لاسه اوبه د هغه په نصیب کې نه وي تګې زما نه لاړې بس مونږ دې په گاڑی کې وختلو چې مونږه مومند جنسي کې غلنې نو مې کړې دا غې ته ورسېدو نو د جاز نرینګو شو چې لس منټه سفر چې مونږ وکړو بس د روح ورګ تاسو واپس تانش بس ما بچی سبې ته ملاقات ونش نو به بیا زما بچی به تراش دا بس صرف نو مې پاتش خپه پدیم دا سه غم دې لچاته نه پیښې چې پسره بنارسې کې زمان ګور کونډه شو الله دې د دغو ظالمانو چا چې زمونږ په دې بچو دا ظلم کړی الله دې د دغو نه داسې ښځې کونډې کړي او الله رب العزت دې داسې ودردی لکه دا مونږ له چې کوم در راکړه او مونږ یې درمنږدلو ټول قام د صبر له وجړاو یاران دوستان یې په جړا تر نن حده پورې دوستان په کورونو کې روټۍ نه خوري پلار او مورو ته زاري کوي چې هغه هم زوړ شد بس ته درې څلور 15 ورځې وشولې بس کې بچیا تاسو څه پسې جاړې د الله بنده والله واغیس هغه وایي چې مونږ لاړ شو دغه پلار ویدو منګ زړه جاړي ښه
قدرمن دو ډیر ګران کیفیت ته ډیر ګرانی خبرې دي چې یو پلار د خپل بچی خبره کوي لګیا دی چې یو پلار د خپل بچی او د هاغ بچی عمر لا چې مشر زوی بینو د پلار ملاتړ وی د پلار خیلاس وی هم دغه پلار وای چې زما بچی راغټ شي نو زما ملاتړ وی هغه پلار بچی له حوصله ورکی چې بچی تخی او هغه اجازه واپس ناراضي بیا هغه کور کې زما خور چې د اجازه کور ودانې د پدغه انتظار ناشته چې اجازه براش خو اجازه واپس ناراضي